مهم خبر نو سرټکی د امنیت د ټینګښت او له فساد سره د مبارزې په تړاو د اسلامي امارات له اقداماتو د ملګرو ملتونو د استازي ستاینه. د امنیت ټینګښت، فساد سره مبارزې او نشه یي توکو د له منځه وړلو په برخه کې مهم پرمختګونه کړي چې نړیواله ټولنه استایي او غواړي چې اسلامي امارات سره ښې اړیکې ولري. په کندهار کې د ملي پولیسو په فراغت غونډه کې د ریاست الوزرا اقتصادي مرستیال ملا عبدالغني برادر ګډون. باید ځانونه حاکمان ونه بولو، باید ځانونه خادمان وبولو، باید د دې ولس خدمت وکړو. افغان حاجیانو ته د لا زیاتو اسانتیاو په رامنځته کېدو د حج او اوقافو سرپرست وزیر ټینګار. خپلو حاجیانو استعدادونه باید درته معلوم وي چې کوم حاجي زر دغه تعلیم حاصلولی شي، کوم بیا ذهني لحاظ باندې کمزوری ده، د هغه سره ډېر محنت وکړي. او د واګنر پوځي ډلې لخوا د روسیې د دولتي پوځي او دولتي بنسټونو نیول کېدل. د افغانستان د ملي ټلویزیون ډېرو درنو او قدرمنو لیدونکو د سلامونو په وړاندې کولو سره مو د نن ماښام د 8 بجو خبري سرویس ته هرکلی وایم. زه عزت الله حسن خیل یم. نن شنبه د 1444 قمري کال د ذوالحجې شپږمه چې د 1402 لمریز کال د چنګاښ یا سرطان درېیمې او د 2023 میلادي کال د جون میاشتې له 23مې نېټې سره برابره ده. اوس هم بشپړ خبرونه. د ملګرو ملتونو ځانګړي همغږي کوونکي د اسلامي امارات د ریاست الوزرا له کفیل سره د لیدنې پر مهال په افغانستان کې د امنیت ټینګښت او له فساد او نشه یي توکو سره شوې مبارزه ستایلې او زیاته کړې ده چې نړیواله ټولنه له اسلامي امارات سره ښې اړیکې غواړي. د ریاست الوزرا سیاسي مرستیال او کفیل ویلي اسلامي امارات له نړۍ سره په دوه اړخیز احترام ولاړې اړیکې غواړي او په نړیوالو رقابتونو او سیاستونو کې ناپیلي دریز لري. وړای پام وکړئ د حکمت الله نعیمی ریپورت. د افغانستان اسلامي امارات د ریاست الوزرا سیاسي مرستیال او کفیل د ملګرو ملتونو ځانګړي همغږي کوونکي سره په لیدنه کې ویلي چې اسلامي امارات له نړۍ سره نیکې دوه اړخیزې اړیکې غواړي او د ملي ګټو په پام کې نیولو سره د ملګرو ملتونو ژمن او فعال غړی پاتې کیږي. د افغانستان اسلامي امارات د ریاست الوزرا سیاسي مرستیال او کفیل د افغانستان له ناحیې څخه هغوی ته اطمینان ورکړ چې افغانستان کې سوله او ثبات تامین ده او افغانستان ناپیلی دریز لري او په نړیوالو سیاستونو رقابتونو کې ناپیلی پاتې کیږي. د ملګرو ملتونو ځانګړي همغږي کوونکي فریدون سینیرلی اوغلو ویلي چې د افغانستان په اړه د راپور جوړولو تر څنګ هڅه کوي چې د افغانستان او نړیوالې ټولنې ترمنځ اړیکې پیاوړې شي. په افغانستان کې جګړه پای ته رسیدلې، اسلامي امارات په ټول هیواد واکمن دی، سول او ثبات پکې رامنځته شوی دی. د امنیت ټینګښت، فساد سره مبارزې او نشه یي توکو د له منځه وړلو په برخه کې مهم پرمختګونه کړي چې نړیواله ټولنه استایي او غواړي چې اسلامي امارات سره ښې اړیکې ولري. د چارو شنونکي افغانستان ته د ملګرو ملتونو د ځانګړي همغږي کوونکي سفر ته په اشاره وایي نړیوال د خپلو موخو پر بنسټ نه غواړي چې اسلامي امارات په رسمیت وپیژني. دې غوښتنې خو د دې لپاره دي چې دوی هڅه غوښتنې کوي چې خپل اهدافو ته ځان ورسوي. لکه ما درته وویل چې دوی اشغال د اهدافو لپاره سوي دي په افغانستان کې. اوس دوی راولري د خپلې غوښتنې دا کوي چې هغه کم اشغال چې دوی په افغانستان کې دا 40 کاله د غربیانو اشغال و، دوی وایي چې هغه مصارف بې ځایه ولاړ نه شي. د ملګرو ملتونو ځانګړي همغږي کوونکي د کورنیو چارو وزارت له سرپرست خلیفه سراج الدین حقانی او د بهرنیو چارو وزارت له سرپرست مولوي امیرخان متقی سره هم جلا جلا لیدنې کړي او ویلي دي چې اسلامي امارت دی د بشري حقونو په اړه د ملګرو ملتونو اندېښنو ته پاملرنه وکړي. د سویل لویدیځ زون د اسلامي او ملي پولیسو د ښوونیز او روزنیز مرکز څخه 1513 تنه ملي پولیس د دوه میاشتنیو زده کړو وروسته فارغ شول. دا غوملی پولیسو ته پر بیلابیلو مسلکی څانګو کې زده کړې ورکړل شوې چې د کندهار تر څنګ به په زابل او روزګان ولایتونو کې په دندو وګمارل شي. نور حال له کندهاره د نعمت الله زیارمل په راپور کې. په پیل کې فارغه سوو ملي پولیسو خپل ټولې زده کړې تکتیکونه نندارې ته وړاندې کړل او تر هغه وروسته د وینا په برخه کښې لومړی د کندهار مرستیال والي فارغه سوو پولیسو ته په خطاب کې وویل دا چې تاسې دلته تربیه او ښوونه ترلاسه کړې او دا د نن د دې ښوونیز او روزنیز مرکز څخه فارغه سپاس نو درون مسولیت له دې وروسته در پر غاړه کېږي.
نو ستاسو سالم اخلاق هغه روزنه او تربیه چې درکړه سوې د امارت اسلامي ښه نمایندګي کوای سي. تاسو دې ملت ته ښه نمایندګي وکړئ، د خلکو سره ښه اخلاق وکړئ، پر ملت باندې شفقت او رحم وکړئ. ورپسې د رئیس الوزرا لومړی مرستیال ټول امنیتي ځواکونو ته په خطاب کې وویل، تاسې ډاډه اوسئ، ستاسې سره مداولات په ډول امینه ده، ستاسې فکر زموږ سره ستا هېڅکله مو نه هېروه. تاسې ځانونه د ولس حاکمان نه بلکې خادمان جوړ کړئ او د دې زبردل ولس لپاره ښه په مینه او اخلاص خدمت وکړئ. باید ځانونه حاکمان ونه بولو، باید ځانونه خادمان وبولو، باید د دې ولس خدمت وکړو. دې ولس موږ تاسې سره دا رقم هر څه قرباني کړي دي چې بالا امکان لري، د اولاد سره نیولې، د خپلې شتمنۍ سره نیولې، د هر څه پر سر نیولې، هغه د ستا په مخ کې ایښي. موږ تاسو ته شپه ورځ هر څه پر ځان وړي، تکالیف دا دی دوله چې مجاهد صاحب دا کم زما پر کور کښېني، زما پر کور شپه کوي، دا مشکل به ماته پیښېږي، دا د ده یقین و. خو دا الحمدلله داسې یو عزم، یو عقیده الله پاک موږ تاسې ولس ته ورکړې وه. له هغه وروسته د مسلمین له لورې یو شمېر فارغسو ملي پولیسو ته د فارغت سندونه ورکړل شو او مراسم د دعا په ویلو سره پای ته ورسېدل. د کورنیو چارو وزارت سرحدي پولیسو عمومي ریاست یو سل 50 تنو افسرانو او سرتیرو له مسلکي او فني زده کړو وروسته د فراغت اسناد ترلاسه کړل. د سرحدي پولیسو ریاست مسؤلین د اسلامي امارت د مجاهدینو فني او مسلکي روزنه د قانون په تطبیق او د هیواد له پولو څخه په ساتنه کې ډیره مهمه بولي. په دې اړه پام وکړئ راپورته. دغه سرتیری په لوړ همت له میاشتې پوځي روزنې وروسته د خدمت لپاره چمتو شوي دي. ټول مجاهدین الحمدلله مسلکي شول او کله چې خپلو بندرونو ته لاړ شي خپلې وظایفو په مسلکي ډول سره دوی اجرا کوي انشاءالله. په نظام کې مهم شی د نظام ساتنه ده، او د نظام ساتنه څه وخت راځي؟ چې کله ترتیب مراعت شي، اطاعت د امر وشي، د مشر او د کشر احترام وساتل شي. دغه سرتیری پنی او مسلکي روزنه د قانون تطبیق او د هیواد له پولو د ساتنې په ډګر کې مهمه بولي او د کورنیو چارو وزارت له چارواکو د ورته روزنیزو پروګرامونو د دوام غوښتنه کوي. ما اینجا کشف آموختیم، مخابره را آموختیم، دیگه چی پاسپورت جعل و تعذیر پاسپورت آموختیم، تمام چیزایی که برای یک پلیس سرحدی یا مثلا کسایی که در میادین کار میکنن ما اینجا همه چی برای ما استادا برای ما آموختن. له بلې خوا د کورنیو چارو وزارت سرحدي پولیسو عمومي رئیس پاسوال شیر محمد شریف وایي، د افغانستان د اسلامي امارت ځایم د لارښوونې په اساس مسلکي روزنه، ښوونه او دندو ته پاملرنه د اسلامي امارت د مجاهدینو له مسؤلیتونو څخه دي. موږ ډېر نیاز ورته لرو، په دې باید سرحدي پولیس په ډېر اعلی معیار باندې وروزل شي، او د پولیسو روزنه بیا خاصتا د سرحدونو او د هوایي میدانونو په دې بخش کې د نیاز ته موږ زیات ضرورت لرو. په دې کې باید اسلامي امارت او د کورنیو چارو وزارت، اگر چې موږ سره ډیر په دې کې تعاونونه کومکونه کړي دي، نور هم ورنه هیله من یو چې د تعلیماتو په بخش کې اسلامي امارت، کورنیو چارو وزارت ډیره توجه خپلو ساتنمنانو، افسرانو او د سربازانو په باره کې ولري. د سرحدي پولیسو ریاست د چارواکو په وینا په اوسمهال کې د دې ریاست افسران او مجاهدین په څه د باندې څلوېښتو سرحدي سیمو، ځمکنیو بندرونو او د هیواد هوایي ډګرونو کې د هیواد له پولو څخه د ساتنې لپاره په دنده بوخت دي. د ریاست الوزراء اقتصادي معاونیت د افغانستان له لارې د ترکمنستان څخه پاکستان ته د ګاز او نفتي موادو د ترانزیت په اړه د ترانزیت ملي کمیټې له لورې تایید شوې طرحه د یوې ازمایښتي دورې لپاره منظوره کړه. دغه طرحه د اقتصادي ودې او ترانزیت یا پیاوړتیا په موخه جوړه شوې چې له مخې به یې له مرکزي آسیا څخه سویلي آسیا ته د ګاز او نفتي موادو په ترانزیت کې د پام وړ اسانتیاوې رامنځته شي. د افغانستان له لارې د مرکزي آسیا څخه سویلي آسیا ته د ګاز او نفتي موادو په ترانزیت سره به د ملي عوایدو په کچه کې زیاتوالی راشي، او پر دې سربیره به د هیواد د ترانسپورټ سکتور وده وکړي او هیوادوالو ته به د کار زمینه برابر شي. اقتصاد وزارت د اروپایي ټولنې له وروستیو مرستو په هر کلي سره له نورو نړیوالو بنسټونو هم غواړي چې له افغانستان سره خپلې بشري او پراختیایي مرستې زیاتې کړي.
په وروستیو کې اروپایي ټولنې په افغانستان کې له زیانمنو خلکو سره د نړیوالو بنسټونو له لارې د دې ټولنې د 12 میلیونه یورو په ارزښت د مرستو خبر ورکړی. نورحال په راپور کې اروپایي ټولنې په تازګۍ په افغانستان کې له زیانمنو افغانانو څخه د ملاتړ په مخه د 12 میلیونه یورو په ارزښت د مرستې خبر ورکړی. د افغانستان لپاره د اروپایي ټولنې د پلاوي د اعلامې په یو برخه کې راغلي دي. د اروپایي ټولنې د 12 میلیونه یورو په ارزښت مرستې د اغا خان بنسټ، دنمارکۍ کډوالۍ شورا او د توان بخښلو او زراعت پراختیا ټولنې له لارې په بامیان، بغلان، سمنګان، بدخشان، تخار، هرات او فراه ولایتونو کې په بېلابېلو له هغې جملې طبیعي پیښو او کرنې برخه کې په 1500 کسانو وویشل شي. سطح فقر کمک‌های بشردوستانه به طور موقت میتونه که کاهش بده. په همدې حال کې اقتصاد وزارت د اروپایي ټولنې له وروستیو مرستو په هر کلي له نړیوالو بنسټونو غواړي چې خپلې بشرپالې او پراختیایي مرستې له افغانستان سره زیات کړي. از تمامي نهادهای بین المللي په خصوص نهادهای کشورهای اسلامي تقاضا میکنیم که کمک‌های خود را از مردم افغانستان دریغ نکنن و کمک‌های بشردوستانه و انکشافی را توامان در ارتباط با افغانستان در دستور کار خود قرار بدن. او چند نړیوالې ادارې په وروستیو کې ویلي چې په افغانستان کې بشري مرستو ته د اړتیا منو کسانو شمیر 28.8 میلیونه کسانو زیات شوی دی. اوس هم ستاسو پام راګرځو د کابل پر وخت د ماښام د لمانځه اذان ته. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الفلاح حي على اللهم رب هذه الدعوة التامة
والصلاة القائمة، آت محمد الوسيلة والفضيلة والدرجة الرفيعة، وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته، وارزقنا شفاعته يوم القيامة، إنك لا تخلف الميعاد. دا خبر نو دوام د ارشاد حج او اوقاف وزیر په مقام مکرمه کې د حاجیانو له معلمانو سره لیدنه وکړه. د مسؤلینو په وینا د غلیدنه حاجیانو ته د اسانتیاو برابرولو او د حج فریضې د ښه ادا کولو په موخه د یوې تګلارې د جوړولو او د حاجیانو معلمینو ته د لارښوونې په موخه ترسره شوه. نور حال په راپور کې. دلته په مقام مکرمه کې د حج فریضې ادا کولو په موخه ځانګړی چمتووالی نیول شوی. د ارشاد حج اوقاف وزیر شیخ الحدیث دکتور مولوی نور محمد ثاقب د حاجانو لارښود معلمینو سره په ناسته کې دوی ته له حاجانو سره پرخي همکاري ټینګار وکړ. حاجان کوی کوی خپل حاجان وپیژنئ، خپل حاجانو نه مه ازادیږئ، او د خپلو حاجانو حال احوال همیشه دپاره معلوموئ، او د خپلو حاجیانو استعدادونه باید درته معلوم وي چې کوم حاجي زر دغه تعلیم حاصلولی شي، کوم بیا ذهني لحاظ باندې کمزوری ده، د هغه سره ډېر محنت وکړي، ډېره خواري ورسره وکړي. د ارشاد حج اوقاف وزیر حاجیانو ته پرله اسانتیاو ټینګار کوي چې د حج مناسکو ادا کولو کې له ستونزو سره مخامخ نشي. تاسو خو به انشاءالله تعالی حاجیانو ته تعلیمونه ورکړي، او لا به دا سلسله جریان لري، نو کوشش دا وکړئ چې هر حاجی ډېر په صحیح معنا سره د حج په مناسکو، د حج په افعالو، په ارکانو، په آدابو باندې پوه کړي. مسؤولینو د حاجانو لارښود معلومینو ته سپارښتنه وکړه چې د حج او عمرې د مناسکو لارښود کتاب چې د دغه وزارت لخوا خپور شوی دی حاجانو ته وړاندې کړي چې د حج د مناسکو په ترسره کولو کې ترې ګټه پورته کړي. د کابل په د افغانانو سیمه کې د کابل ښاروالۍ له لوري د سلانګ په نوم یو وارډ پرانیستل شو. دغه وارډ د افغان پی په نوم یو خصوصي شرکت په مالي ملاتړ د 1.5 میلیون افغانیو په ارزښت رغول شوی دی. دا کابل ښاروالۍ د مسؤلینو په وینا د خصوصي سکتور په همکارۍ د کابل ښاري نظم او ښکلا چارې چټکې کړې، خو پر ښاریانو یې غږ وکړ چې په ښاري نظم او پاکوالي کې بشپړه ونډه واخلي. سیرای ستاسو وینئ په نامه د سالنګ واش دی، او پر دې ځای باندې یو ډېر ښه سینما جوړ شوی ده چې آبشار هم ورسره دی، او تقریبا کتیبه شکل غوندې دی، او تقریبا پر دې باندې 15 لک افغانۍ چې 1.5 میلیون افغانۍ کېږي مصرف شوی ده، او بېله شکه په دې لارې کې زموږ سره خصوصي سکتور هم همکار دی، او په کابل ښاروالۍ کې الحمدلله داسې یو سیستم رامنځته شوی ده چې په هیڅ عمر کاغذ پراني او بروکراسي نه دی موجود، او هر څوک چې وغواړي خپل هیواد ته خدمت وکړي، خصوصا زموږ تاسې خصوصي سکتور دروازه ورباندې خلاصې او موږ هر کلی مطلقا هر څه په شهر کې د کابل ښاریانو ملکیت دی او د دوی دی، او هیله مو دا ده چې مطلقا د دې په ساتل کې موږ سره همکاري وکړي. موږ یو خدمتکار یو، او اصلي خبره د ښاریانو سره دی، دا ځای د دوی دی. اوس هم ټولن خبرونه. دا خالد بن ولید د 201 قلی اردو لا دوایم پلی لیوا څخه او وشتنه مجاهدین د 2 میاشتنه یو مسلکی زده کړو لا تر لاسه کولو ورسته فارغ شول. دا خالد بن ولید د 201 قلی اردو مسؤلینو لا فارغانو ووختل چې د اسلام او هیواد د دښمنانو په وړاندې په کلکه ودرېږي او لا خپلو خلکو ساتنه وکړي. د امو سیند د سواحلو د ټینګولو تخنیکی سروې د اوبو او برښنا وزارت تخنیکی ټیم له لوري د تخار ولایت د ینګي کلی ولسوالۍ د یتیم تپې په سیمه کې پیل شوه، او د درقد ولسوالۍ تر زیانمنو سیمو پورې به دوام وکړي. د یادو ولسوالیو د پرتو کلو د سواحلو په ټینګېدو سره به سلګونه جریبه کرنیزه ځمکه او اوبه لرونکي تاسیسات د سیند له ویجاړوونکو څپو څخه خوندي شي. دا ترکیه چې کامه سپ بلخ ولایت کې په معلولو او د شهیدانو په ورسو کاری وسایل ویشي. د غمرسته چې د معلولو او شهیدانو ورسو د کورنیو اقتصادي هوساینې په موخه ترسره کیږي، پکې د فلزکارۍ، بوټ ګنډلو، صابون جوړولو او د لوښو مینځلو اوبلنو مایع جوړولو لپاره وسایل شاملېږي.
دا پوهنی وزیر شیخ حبیب الله آغا نورستان ولایت د خپل سفر پر مهال دغه ولایت د پوهنی بهیر لنږدې و ارزوا او ډاډ یې ورکړ چې د لا پیاوړتیا لپاره به یې خپلې هڅې روانې وساتي. نورحال په راپور کې د پوهنی وزیر شیخ حبیب الله آغا د مل پلاوی سره د دې ولایت د پوهنې له بهیر څخه لیدنه وکړه او ژمنه یې وکړه چې نورستان ولایت د پوهنې بهیر ته به زیاته پاملرنه وکړي. نو موږ وزارت ستاسو په خدمت کې دی، د معارف ریاست ستاسو په خدمت کې دی، او زموږ د وزارت دا دروازه د هر چا په مخ کې خلاصه ده، خصوصا د نورستان د ولایت د خلکو، ځکه د نورستان ولایت یوه علیحده خصوصیت لري، په جهادي لحاظ سره، د محرومیت په لحاظ سره، د دغو اسبابو وسایلو څخه چې نور ولایت ورنه برخوردار دي، د هغوی اسبابو وسایلو دا ولایت د نورستان د نورستان ولس محروم دي. نو په دغو وجهو سره تاسو ته موږ نسبت نورو ولایتو ته زیاته توجه کوو. د نورستان ولایت د پوهنې رئیس له راغلی پلاوی وغوښتل چې د دې ولایت د پوهنې په برخه کې شتو ستونزو د حل لپاره خپلې هڅې وکړي. په دې مکاتبو کې بعضې ستونزې چې موږ تاسې په مدارسو کې د کتابونو نشتون، داسې نورو اداري هغه امکاناتو نشتون دی، فلحال ورسره مخ یو، مواجه یو دغه ټولو ستونزو په رابطه. الحمدلله موږ ته اطمینان راکړی شو. په تېر کې هم کله چې موږ وزارت ته تلو، په وزارت کې هم موږ مطمئن وو چې پوهنې وزارت به نورستان ته خاصه توجه کوي. راغلی پلاوی ته د هرکلی په موخه ولسي مشرانو او د یو شمېر ادارو مسؤلینو په جوړه شوې غونډه کې د پوهنې وزیر ښاغلی آغا صاحب او مل پلاوی وغوښتل چې د دې ولایت د پوهنې بهیر د ښه والي لپاره ځانګړې پاملرنه وکړي، ځکه نورستان د نورو ولایتونو په پرتله د پوهنې په بهیر کې وروسته پاتې او یوازینۍ حل لاره یې د مرکزي مسؤلینو خاصه پاملرنه ده، تر څو زده کوونکي د زده کړو له سهولتونو او درسي توکو برخمن شي او په ښوونځیو کې د ښوونکو چې اړتیاوې لیدل کېږي ترې برخمن شي. د هیواد د عامې روغتیا وزارت مسؤلین وایي سږ کال په پلان کې لري چې د هیواد په اولس ولایتونو کې د 4,200 هغو ناروغانو عملیات او درملنه وکړي چې د سترګو د لید برخه کې ستونزه لري. راپور د اجمل وصال. 40 کلن برجان تر 2 کلونو وروسته بیا ځلې د سترګو له لید څخه برخمن کېږي. په ناڅاپي توګه د رامنځته کېدونکې دې ناروغۍ نه یوازې د هغه ورځنی ژوند له ستونزو ډک کړی وو، بلکې آن د کورنۍ د غړو او خپلوانو له لیدو څخه یې هم بې برخې کړي. اوس د بورجان د سترګو عملیات تازه د هغه روغتیایي ټیم لخوا په بریالیتوب سره ترسره سوی چې د عامې روغتیا وزارت په لارښوونه روزګان ته راغلی. په اته کاله کې تقریبا ما میرمن درې میاشتې لیدلې ده، څلور اولادونه مې شوي دي، دوه لورګانې، دوه دانې مې زامن، دا ما نه دي لیدلي. بیا تر اوسه اندازې پورې ما هېڅوک نه دیدلې، نه مې څوک لیدلی دی، تر کوټې وو، تر کابل وو، تر کندهار، تر راځې کې پورې ولاړم، دا ته دوي نه کېږي. نو الحمدلله د خدای راځي یم، دلته ډاکتران راغلل، زما دغه عملیاتونه یې وکړل، عملیات کامیابه شوې. شوګر د سار د سار سار ما خپل زوی د اوه کالو زوی ما ولیدي. مسؤلین وایي روزګان ته د راتګ موخه د نابینایي له منځه وړلو لپاره د هغه کمپاین لړۍ ده چې د عامې روغتیا وزارت لخوا په لاره اچول شوې ده. وایي د سترګو درملنې لپاره یو متخصصه ډله د برجان په څیر په 12 ولایتونو کې د 4,200 ناروغانو درملنه کوي او سږ کال به دې هدف ته ځان ورسوي. سهمیې وزارت د سترګو عملیات د ټول افغانستان کې په 12 ولایتو کې تقریبا 4,200 عملیاتونه د 1402 کال لپاره پلان کړي. 200 عملیات د میدان وردګو په ولایت کې ترسره شول او دغه لړۍ دغه د 300 عملیاتونه د اروزګان ولایت ته موږ راغلي. دا یادونه وړ ده چې د عامې روغتیا وزارت مسؤلین وایي ډېر ژر به په ټولو ولایتونو کې د سترګو یو متخصص هم په دنده وګماري، تر څو دې برخه کې شته ستونزو ته په اسانۍ لاسرسی وشي. د پکتیا ولایت په ډیری ولسوالیو کې د طبعي آفتونو له امله د غنمو حاصلات زیانمن شوي او بزګران وایي چې سږ کال نشي کولی چې له خپلو کرل شوو ځمکو ښه حاصل ترلاسه کړي. دوی غوښتنه کړې چې اړونده ادارې دې ورسره د تخمونو او کیمیاوي سرې برخه کې ځانګړې پاملرنه وکړي. نورحال په دغه راپور کې
ورباندې لکړې خواري اوس د سمرې په لټه کې دي، خو د نورو کلونو په څیر نه، ځکه چې طبیعي آفتونو یې حاصلات خورا زیانمن کړي. د پکتیا ولایت په جانېخیلو، څمکنویو، ډنډې پټان او لجمنګل ولسوالیو کې د غنمو لونه پیل شوي چې بزګران یې له حاصلاتو خوښ نه دي او وایي د بې وخته بارانونو له امله ورته خپل سر هم نشي پوره کولی. چې مخکې به مې چې دا لاو کای غنم 200 300 منه به مې وکړه، ستا خو ولکه لاس منه وکړي، ځکه مرازي وکړ. د دغو ولسوالیو کروندګر غوښتنه کوي چې کرنې ریاست او اړوند نورې همکاره موسسې دې ورسره د کیمیاوي سرې، تخمونو او نورو کرنیزو وسایلو برخه کې ځانګړې پاملرنه وکړي. هغه غوړو ریاست نه چې مېږ ته تخم ښه خپله تخم وروکړي، ځکه دا خو اوس خاتم دي، دا به نیم تر شلو کې لور شي، نیم به چرګو مرګو ته چوي، نو خوړو غنم دینه. په همدې حال کې بیا د پکتیا ولایت د کرنې اوبو لګولو او مالداري ریاست مسؤلین هم د بزګرانو ستونزې مني، خو وایي په واک کې شته امکانات او نور مواد د لرې پرتو ولسوالیو بزګرانو ته ورکړي. متاسفانه زموږ په ختیځ ولسوالیو کې د تیرو بارانونو او سیلابونو له وجې نه چې راوتلي دي، تقریبا 30% خصوصا د جانېخیل په ولسوالیو کې د غنمو حاصلاتو کې ټیټوالی راغلی دی. د کرنې او مالداري ریاست د معلوماتو له مخې چې تیر کال په پکتیا ولایت کې په مجموعي ډول نږدې 33,000 میټریک ټنه د غنمو حاصلات ترلاسه شوي وو. په تورخم بندر کې د مسؤلینو د پریکړې په اساس یو شمېر افغانان چې په پاکستان کې بند پاتې دي، کولای شي له خپلو پیژندپاڼو څخه په استفادې د دې بندر له لارې هیواد ته دننه شي. د تورخم کمیسار عصمت الله یعقوبی وایي هغه افغانان چې له کوچني اختر څخه را په دې خوا په پاکستان کې اوسیږي، کولای شي له دې فرصت څخه ګټه پورته کړي. ښاغلی یعقوب همدارنګه وایي چې دغه فرصت له پاکستاني چارواکو سره د خبرو او د دوی په هڅو رامنځته شوی او راتلونکو ورځو پورې دوام کوي. له دې مخکې په کوچني اختر کې هم په تورخم بندر کې د افغان چارواکو له لوري ورته اقدام ترسره شوی و. د ډنډې غوري په شهرینه او سیمه کې د 8 میلیون افغانیو په ارزښت د اسدالله خالقیار تفریحي پارک نوی جوړ شو. د دغه باغ مسؤل وایي چې هره ورځ له بغلان او ګاونډیو ولایتونو څخه تر 300 ډیر کسان د تفریح دغه باغ ته راځي. د بغلان ولایت د ډنډې غوري د شهرینه او سیمه د پخواني حکومت پر مهال د بغلان یو له ناامنو سیمو څخه ګڼل کېده، چې اوس د بغلان د سیلانیانو لپاره یو له ښکلي تفریحي ځایونو څخه بلل کېږي. په دې وروستیو کې د بغلان د یو تن اوسیدونکي اسدالله خالقیار له شخصي بودیجې څخه د 8 میلیونه افغانیو په ارزښت په 12 جریبه ځمکه کې یو تفریحي باغ جوړ کړی. د خالقیار د باغ مدیر په وینا په دغه باغ کې د میوه لرونکو او غیر میوه لرونکو ونو تر څنګ د سیلانیانو لپاره د اوبو یو حوض او یو مجهز هوټل هم جوړ شوی، چې هلته سیلانیان د تفریح لپاره راځي. دغه منطقه سیده شهرینه علاقه ده، تقریبا د ورځې 1500 کسان راځي او دینه مخکې 40 کاله مخکې ډېر قوي جنگونه و. دلته جنگونه بعد امارت سره داخل سو، موږ دا پارک جوړ کړ چې یو زم د کباب او شرخ او ټول شینم برابر کړی، هلته شاید نور شینم برابر کړو انشاءالله. په ورته وخت کې دغه باغ ته له ګاونډیو ولایتونو څخه هم یو شمېر سیلانیان د تفریح لپاره راغلي، چې په دغه ولایت کې د امنیت له ټینګښت څخه د خوښۍ په څرګندولو سره وایي چې په دغه باغ کې ټولې تفریحي اسانتیاوې برابرې شوي او سیلانیان ترې ګټه پورته کوي. آب و هوای بسیار پاک است، الحمدلله بسیار حوض خوب بوده، آب پاک است، یک محیط بسیار آرام، به خاطر تفریح هم نوع دوستا آمده ایم، بسیار لذت بریم از این خوندور او بیر خیسته جای ده او دولت کل خوشحاله ده چې دغه سي پاینده کې خلکو ته یو محکمه سید سي. د یادونې وړ ده چې له 2 کلونو راهیسې د امنیت له تامین سره په هیواد کې د پانګونې لپاره د سوداګرو پاملرنه ډیره شوې او دوی په هیواد کې په بېلابېلو برخو کې پانګونه کوي.